ولکه سار سار د کلینیک مخه ته پر دوز نه نوته ګور او ډاکټر مخه مخ بورډ باندې لیکلی د خزو کتو ټیم سهار نه ہونا گرمی دو پوری ودلان کوزر وس منشتو په خرګاډي کې به ضرورو ګرځوم یا ری ډرایور سره فن نه کوي چې کوټه راشي د ډیزل بوې دي زینا تاسو ګورای او تاسو له پمانه نه خوږیږي نو زما سره خو نشته نو خوږیږي به څنګه او کله د خپل په دې زما پرپوسته هغه هم د وخ واچو لا سنا پما باندې ول و خدای پاک اوس دې سره سوکو دا چاته خو په دې خو زنه پیګم یره د مخامخ کسره ته تعلیم افته غوندې ښکاری راځه چې په د باندې زه دا میسج پړو کوم پیسې دې کې او نو هلو کلیوالا یره د دې میسج کې خو غواره چې سی په کلی کلی رور ته تاسو څنګه وایم چې خدای باندې زه خپل مال نوم لیکل نه راځه ښا دا خبره ده سي لالا زمونږ سکول نن سبا چټیان یار واده میشه د غټ خلی سره په کار دی که وهی یو هم نو منډه خو به د تیزه والی شو که نو یاره ګلالۍ تا سره ما څه ظلم کړو ظالمې چې تا زه ریجکټ کړم تا خو ما له پرې پرتوس کې ډزې وکړې تا پسې خو ما خپله ګردم لیکله خو یاد ساته ګلالۍ یاد آی ام کمینګ سون الکه جاوید تر سوې مو پوری تعلیم کړي ماشاءالله ما سوار لسم کړي غم په پختو کې حزه چې تدون نه ری دارا تو اې چې ټیلر ته په پختو کې سوي دومره آسان درزی مال ناراضي یار یار درزی قسم دې یار مال ناراضي درزی ناراضي کنه مړه یار مړه ټیلر ته درزی وی ساجدا پے ساجدا مړ تر سوچ ما چاینیز کړی چې خبره ونه کې هم سړي وای اچھا یو کې دی مچو اول جواب راکا لابیو شیرینی خبر کنا چې دا کم سر دی دی ته کولنګي وی کولنګي یو وی بانګي یو وی کولنګي دا بانګي کولنګي دی او دا داسې کولنګي نه دی دا ګوره د لندنې دی لندنې دی او لندنی کې ډېر مقابله زلو محمد خبرې کوم څنګه نه دی ما ته روخ توړی ما حاجی نو تما ته دو وایا دریم سوال ته تیار یې او جی تیار یې نو تما ته دو وایا چې دا سه کم باز دی چې په ځمکه ګرځي یار بچا باز چې نه مله واده وکړم واده ته ډیر لښوی قسم واده ته ډیر لښوی قسم نه ګوره په قلاړه بل خښته جنې وکما ته ولې نه قلاړې دا چې خښته نه تور شادو کې دی کومالې وکې ما کبابونه خورم چرګي پلاونه خورم چرګي پلاونه ما ته پته ده چې تل خورې ته اوس لګای غول خورې ته خدغه سي به شرم ټتي مکه وسو ډار یته تور سره کاسکار یته ما ته ډار وای دا وزیر د